ګیلهمن صاحب هغه شعرونه د کرله ویل نو ډېره مهرباني به دې وي چې نعمان از اقبال به مې سپی وای چې روپۍ وای. صحیح ده بالکل وبیم چې تاسو فرمایش دی کنه وی چې د هر چا به د مو سره دوستي وای چې روپۍ وای وی چې د هر چا به د مو سره دوستي وای چې روپۍ وای او څه خوان به مړه خدای زندګي وای چې روپۍ وای او هر چا پرانو ټنډه بیجی جان رسا کولای هر چا پرانو ټنډه بیجی جان رسا کولای او نعمان از اقبال به مې سپی وای چې روپۍ وای او وی چې خدمت له لاس وته به مې اجرا کې تل حاضر وای خدمت له لاس وته به مې اجرا کې تل حاضر وای او د مو خو به د چرګو نګار چې روپۍ وای او چې کور په کور مې وغوښتې چا غړاپ لره نه کړې او خاډاکه دې اوبه به مې چاټې وای چې روپۍ وای او وی چې جمعې اختر له ما غوړه بنګړو واس خو مې نشته وی چې جمعې اختر له ما غوړه بنګړو واس خو مې نشته او د تو په غوږونو کې نفکې وای چې روپۍ وای او قسم ده چې د مونه غریبۍ د پورته کړي او په څنګ کې به مې هغه لیونی وای چې روپۍ وای چې قسم ده چې د مونه غریبۍ د پورته کړي او په څنګ کې به مې هغه لیونی وای چې روپۍ وای او ګرمۍ په دا زوړه ګوډي کې مړ کړم که پوهېږې او د مو سره فیلټر یو بې غوږی وای چې روپۍ وای چې ګرمۍ په دا زوړه ګوډي کې مړ کړم که پوهېږې او د مو سره فیلټر یو بې غوږی وای چې روپۍ وای چې که دغه نفرتونه یې ګیلمنه چېرته نه کړی که دغه نفرتونه یې ګیلمنه چېرته نه کړی نو ختم پښتنو کې به نیستی وای چې روپۍ وای چې د هر چا به د مو سره دوستي وای چې روپۍ وای او څه خوند به مړه ښه د زندګي وای چې روپۍ وای. ګیلهمن صاحب که څه نور شعرونه در سره شریک کړل هغه چې په هره خوله خبرې او کیسې دي او بس ښې دي. صحیح ده چې تاسو خوښه دي صحیح دي چې په هره خوله خبرې او کیسې دي او بس ښې دي په هره خوله خبرې او کیسې دي او بس ښې دي او نن سبا خو رنګ په رنګ پیغلېږي خو بس ښې دي او دا څنګه ښه انسان د صفتونه یې چېرته کړې او په غوړه یې په وینو سرې جوړېږي خو بس ښې دي او چا وکړلو تپوس رانه چې وخت څنګه تېرېږي او ما ویل په خړ خیبر کې بدې شپې دي خو بس ښې دي او چې چا وکړلو تپوس رانه چې وخت څنګه تېرېږي او ما ویل په خړ خیبر کې بدې شپې دي خو بس ښې دي او اشنا خوښه دې نه ده چې ترې لاړ شو بل وطن ته او د ډېرو خلکو سترګې راپسې دي خو بس ښې دي او چې اشنا خوښه دې نه ده چې ترې لاړ شو بل وطن ته او د ډېرو خلکو سترګې راپسې دي خو بس ښې دي او چې اشنا دغه موسم د دیدنونو دی لږ روشه او څه ښکلی پسرلی دی ښې وږمېږي خو بس ښې دي او چې بخښنه درنه غواړم یا خدایه ته مې معاف کړې لوستل یې ګیلهمن مې توږېږي خو بس ښې دي په هره خوله خبرې او کیسې دي خو بس ښې دي او نن سبا خو رنګ په رنګ پیغلېږي خو بس ښې دي والسلام. ډېره مننه د وخت راکولو یو جهان مننه.